پیش منه یعنی سحری کول دا سنت دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو پیش منه وکي یعنی سحری وکي په دې کې ستاسو د پاره برکت ده که چاته سحری مزنه ورکي په هغه ټیم کې خوراک ورته مزنه ورکي نو دې را پاسي صرف او صرف یو کجوره دی اخریا دی یو ګټ او بوس کې خوده دی خامه خرا پاسي او دا عمل دی وکي د غرنګ کې یو څوک د پښمنۍ نه پاتې شول او د پاتې شو مثال یا پښمنۍ ونه کو نو دې به روزه نیسي دا سینه چې بس په دغه ورځ باندې ته روزه معاف ده نه دې به په نهره باندې روزه نیسي او پوره روزه بنیسي د غرنګ کې یو څوک را پاسېدل او په داسې وخت کې پښمنۍ او کوچ د پښمنۍ وخت ختم ده نو په دغه سه حالت کې به دغه خلک چې دې د دغه روزي قضا براوړي خو کفاره به پینوي او روزه به نیسي څنګه چې د عام خلکو روزوي دغه سی به تر ماخامه پورې خپل ځان د خوراک او سکاک نه بچ ساتي بهترین سحری کولو لپاره یعنی پښمنۍ کولو لپاره دا خبره ډیره لازمی ده چې کله تاسو روزه ماته وکړو روزه ماته کې خپل خوراک هر څه پوره کوي اکثر خلک بیا لیټ ټایم چې د روټۍ خوري یعنی د تراو نه پس چې راشي اکثر روټۍ خوري یا کور کې د تراو نه پس راجمه شي د سرخانو لګي روټۍ و غیره خوري د دغه په وجه باندې بیا دین پس دی او د شي بیا چې را پاس بالکل دی ماړی د دینه پښمنۍ پاتې وي نو کوشش دا کوي چې د تراو نه پس یا لیټ ټایم چې د تاسو روټۍ و غیره د خوراک مکوي دغه هر څه چې د تاسو پرېږدئ د پښمنۍ ټیم ته د پښمنۍ په ټیم کې به الله جل شانه تاسو په دغه خوراک کولو باندې اجر درکړي دا چې را پاسېږي او دا کله تاسو تیاری کوي دا راغونډېږي په دې هر څه په دې هر لمحه کې الله رب العزت اجرونه ورکوي او په دغه وخت کې د الله جل شانه د خپل بندگانو ته یو خاص نظر وي او الله جل شانه د الله جل شانه د رحمت د خپل بندگانو ته متوجه کیږي نو لهذا موږ تاسو په کار دي چې پښمنۍ د پابندۍ سره کوو او په صحیح طریقې سره